کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. راولین ته خبرلاس د رسنیو د راپورونو په اساس همدارنګ د ځینو چارواکو د ویناو په اساس باندې ویل کېږي چې د افغانستان ځینو ولایتونو ته نوي طالبان راغلي دي، د وزیرستان خلک راغلي، د چچینیا عرب دغه کسان په دغه نږدې وختونو کې راغلي، غیر د دې نه نوي وسلې تقسیم شوي دي. د میدان وردګو والي ویان وایي چې ایرانیان راغلي دي وردګو ولایت ته، ځینو نورو ولایتونو ته. دغسې اندېښنې ښودل شوي دي چې حتی شمالي ولایتو کې خو د خلکو خبرې دغسې دي، شکایت دغسې دي چې بهرنیان هم دغه طالبان وسلو طالبان ته د وسلو په ویش کې برخه لري، د بهرنیانو دخوانه طالبان ته وسلې ورکړ شوي دي. زمونږ د نن ورځې ژولید په همدغه باندې دی. د ډېر مخکې نه دغه شکایتونه موجود و. ښه، ایران پاکستان که دا کار کوي په هغې خو بس کوو، خو د بهرنیانو نه هم دغه شکایت چې طالبانو ته وسلې ورکوي یا طالبانو په نقل و انتقال کې برخه لري. څه اهداف تعقیبیږي؟ دغه خبرې څنګه دي؟ افغانستان چې روان دی د انتخاباتو په لور باندې، افغانستان چې 2014 کې د قدرت انتقال هم پکې کېږي او د امنیت د ساتنې مسؤلیت انتقال هم دغلته کېږي، د بلې خوا نه امنیتي تړون باندې د یو سلسله توافقات نه وروسته، آیا د افغانستان بې امنه کولو دغه خبرې دې مسایلو پورې اړه لري؟ څه قصه ده؟ په دغه بحث کې مونږ سره ملګري دي ښاغلی محبالله شریف، ژورنالیست او سیاسي چارو شنونکی، ډاکټر صاحب ولی احمدزی د لوګر ولایت د ولایتي شورا مشر، او آغلی مسعوده کروخي د هرات ولایت استازی په ولسي جرګه کې. ستړي مشئ، په خیر راغلی شریف صاحب. اول خو تاسو د یو ژورنالیست په توګه هم د منطقې د یو میدان وردګو وایي ایرانیان هم راغلي دي په دغه نوي ډلې کسانو کې چې طالبانو سره نوي راغلي، د چچینیا خلک هم شته، د عرب هم شته، پاکستانیان هم شته، پنجابیان، خو وایي چې د ایران کسان هم راغلي، ایرانیان هم راغلي. دا خبره څومره دقیقه ده؟ څنګه خبره ده؟ او نوي وسلې ورته ورکړل شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې زه خپل سلامونه او نیکې هیلې د درنو میلمنو حضور ته او ځواک صاحب ستاسې حضور ته، د کابل نیوز د تلویزیوني پردې له لارې ګران ملت ته او ګران ولس ته وړاندې کوم. هغه مسئله چې تاسې اشاره ورته وکړه، د دې په ارتباط باندې د وردګو په ولایت کې په هغه ولسوالیو کې چې نارامي پکې ډېره زیاته ده، د پخوانه دوو بهرنیو تابعیتونو ته اشاره کېدله چې په هغې کې پاکستانیان یعنی پنجابیان او د پنجابیانو په خوا کې عربان شتون لري. حتی په دغې تقریبا داسې 15 ورځې یا 20 ورځې مخکې د شنیس په دره کې د ډنډوکي او د اوتړیو ترمنځ په یوه خواړ کې امریکانو بمبار وکړ، په دې کې دوه عربان هم مړه شول. تر اوسه پورې داسې بله بیلګه چې د ایرانیانو په ارتباط زموږ سره وي په سیمه کې لا نه ده په سترګو شوې. هلته هم هغه موثق شخصیتونه چې سړی د هغوی په وینا باندې باور کولی شي، هغوی تر اوسه پورې له ایرانیانو سره نه لیدلي دي او نه ایرانیان تر اوسه پورې په کوم مخامخ حمله کې یا په مخامخ جګړه کې وژل شوي دي تر څو د هغوی مړي وپېژندل شي او د هغې نه وروسته دا مسله وسلو باره کې وایي. په دغه نږدې وختونو کې ورته نوې وسلې پرمختللي وسلې ورکړل شوي دي، نوې وسلې ورکړل شوي دي، دې باره کې ستاسو اطلاعات څه دي؟ د وردګو په ولایت کې پخوا په هغه مرکزونو باندې چې د نړیوالو ځواکونو مرکزونه دي او په ځانګړې توګه د امریکایي خاصو ځواکونو یا سپیشل فورس په هغوی باندې ځینې راکټي حملې اوس کېږي. دا هغه راکټونه دي چې
دا تقریبا دا متوسط راکټ بلل کیږي چې د منځنۍ واټن مشتون کیږي دا د یوې سیمې نه بلې سیمې ته شارت کیږي او کومه خاصه بله آله چې هغه د میل ولیري او یا د ښه کوردینات وکولی شي داسې یو شی ورسره نشته. دا په موقت ډول باندې یا په توقیتي ډول باندې عیارېږي او د هغې نه وروسته شارت کیږي. دوی اکثرا دا د یوې داسې سیمې نه شارتوي چې هلته مسکوني ځایونه نه وي او دوی وکولی شي بیرته عقب نشینی وکړي. د دې راکټونو په ارتباط باندې د ساخت په ارتباط باندې دوه خبرې کیږي. یوه خبره دا ده چې دا د چین ساخت دي، دوهمه خبره دا ده چې دا د ایران ساخت دي. خو په خپله زموږ لاس ته داسې څه نه دي راغلي چې هغه موږ کتلي وي چې دا د کوم ملک ساخت دی، او یا پوځي کارپوهانو کارشناسانو یا هغه ماهرینو چې په سیمه کې شته دي هغوی په دې ارتباط باندې نظر ورکړی وي. خو عموما دا هغه راکټونه دي چې د داسې سیمو نه چې هلته طالبان پکې شتون لري هغه ځایونو ته چې د امریکایي ځواکونو یا د نړیوالو ځواکونو قرارګاوې یا غونډونه دي هغې ته په ډېر اسانۍ رسیږي او هغه تر خپل بریده راوستلی شي. بله مننه ډاکټر صاحب. لوګر ولایت کې هلته هم دغسې ویل کیږي چې نوي کسان راغلي دي. عموما په پسرلي کې دغه کار به کې دار کل چې نوي کسان ورتلي اوس منی دی ژمی راتلونکی دی او دغه مناطق خو به سر د اوس نه هم اوس ډېر سره شوي وي، خو اوس یادیږي چې دغه نوي کسان راغلي دي، وسلې تقسیم شوي دي، وضعیت د یوې جګړې او بې امنۍ خواته روان دی. څنګه تاسو لوګر نه ستاسو ډېر مننه جناب ځواک صاحب، تاسو ته ګرانو مېلمنو ته وکیل صاحب محترم شریف صاحب او د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته د لوګر د خلکو په استازیتوب باندې خپلې نیکې هیلې وړاندې کوو، تاسو نه مننه کوو. هدف هم طالبان او د طالبانو ملاتړې وسله وال وي، دا داسې نوه خبره نه ده. هر وخت کې چې د جنګ هدف ترلاسه کیږي او مهم کیږي طبعاً د جنګ جبهې ورسره تازه کیږي. چون په تاسو په خپله مقدمه کې او مقدمه کې یو ټکی کې خو دوه درې جملې سي انتخابات را روان دي، د انتقال پروسه ده، 2013 کال ده، لویه جرګه را روانه ده، د امنیتي تړون لپاره امادګۍ نیول کیږي. لویه جرګه را روانه ده، امنیتي تړون لپاره امادګۍ نیول کیږي. نو دا طبعا په جانب مقابل ته به دلچسپ وي چې په دې وخت کې خپلې پوځي لیکې یا خپل خطونه بیا تازه کړي. دا به څه نوی خبره نه وي، دا د جنګونو یوه نورماله تجربه ده. اما که هدف د وسلو لویش نه دا وي چې لکه ځینې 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 کې چې ګنګوسې دي چې خپله خارجان خلکو ته وسلې ورکوي، دا باید مورد بحث وي. طالبانو مسله خو هغه خپل خطونه کله تازه کوي کله سړی هغه د خپل هدف ته ګوري او د هدف ترلاسه کولو لپاره خپل جنګیلي کې دوباره اکمالوي او دا د جنګي ماشین تقاضا دغسې داسې باید په خپل خپل وخت کې د جنګ جبهې لیکې ګرمې سي او یخې سي. که په دې باندې موږ بحث کوو چې وسلې د خارجانو له خوا نه چا ته ورکول کیږي او څنګه دي او خلک مصلح کیږي، موږ هم د جمال صاحب په سرنوشت باندې اخته سو. نو ښه به دا وي که تاسو په دې باندې خبرې کوئ چې خارجان نه وسلې چا ته ورکول کیږي، نو تاسو به هم د جمال صاحب په سرنوشت باندې اخته شئ. نو دلچسپ خبره ده. طبعا آیا جمال صاحب هم دغه سي یو کار په نتیجه کې په شهادت ورسول شو؟ طبعا دا دې ته ورته داسې ډېر لور فکتور نه بپکې وي، دا به تحقیقاتو کې وروسته راوځي. اما چا چې له خپل وخت نه وړاندې خبرې کړې له خپل سوې نه، دا جنګ د افغانستان نه د کابل نیوز په سوې ده او نه د کروخي صاحب په سوې ده او نه د ما په سوې ده. دې نه ډېر لوړ ده، اهداف یې ډېر لوړ دي، ستراتیجي یې ډېره لویه اوږده ده. نو ځکه بېلرګي موږ او تاسو یو، اما قربانی کوم غزا مې شه دي جنگ تعریف د څه کومه چې لکه زمي کې چې بخاري کې لرګي واچي خلک او خوښه ورته خلک ناشې ګرميږي، نو دغه لرګوي حیثیت موږ لرو او دا د تودوخه لپاره په دې زمي په یخه سره کې خلک ورته ګرميږي. غو دنیاوال دي خپل ګټي کې خپل اهداف لري، بخاري کې موږ سوځو ګرميږي ورته دوی تودوخه ته حرارت نه لري استفاده. نو بیا خو په کار دي چې په خبري وکړو. نو دغه جنگ کې به دا نمسوزو په کوم وخت دغه ژوند په دغه جنگ کې به دا غنمرو که غلی پاتې کیږو نو خپل مسؤلیت هم نه سره رسول دی. نو به دا غنم قرباني چې قرباني نو به حقایق خو وي اوسه چې چې وینا خو به دی دی وکیل صاحب اجازه اگر اجازه شما باشه ما به یاد کړم ته زمانه کې قرارداد امنیتی نهایی میشه و لوی جرګه برگزار میشه و انتخابات در افغانستان یا میشه یا نمیشه، یعنی به یک نتیجه میرسه، حتما همی ماشین جنگی کمی کمی سریعتر میشه و قویتر میشه. تجمع اگر نخلص سوال نه، یعنی تصور بلکل چه جنگ شدت
د دوړ یعنی د څوک چې مخالف دي افغانستان کې داخل دي دوړ خو غوښتنه او ضرورت دي چې اوس بیا به نورسته په دې باندې بحث وکړو چې آیا دوړ مشترک هدف دی یعنی امریکا غرب او طالبان او د دې ملاتړي چې دي دوړ جنگ قوي کول غواړي نه هغوی خو د دې لپاره قوي کوي چې خپل جانب چې هغه متحدین دي د امریکې او امریکا د دا ماته کړي اما امریکا به دې لپاره جنگ ته سرعت ورکوي اوګه به ورکوي او پونده به ورکوي چې دا جنگ نسبتا د اوسني حالت په نسبت باندې لږ تود سي او ګرم سي چې موږ دې ته مجبور شوی چې اوسې ته څه وایي دا صحیح ده دا باید وکړو امنیتي تړونکو شرایط ومنو bale مننه سید په دې باندې نور خبرې کوم خنکو روحي تحرکات ایران گپ ناو نیست شما از ولایت ایرات هستین و بسیار قسمت عمده شکایت از ولایت ایرات است لیکن خب شریف صاحب گفتن که ما تا هنوز نشانی از این ندیدیم که ایرانی ها آمده باشن لیکن موقف ایرانی ها را خصوصا بعد از اینکه مثلا توافق سر پیمان امنیتی تا یک حدی به وجود آمده چی فکر میکنین آیا ایرانی ها و پاکستان مجموعه این اردو موقف از یار آیا یا یعنی چنان که شما جنگ شدت خواهد یافت یا چطور؟ به نام خدا با عرض سلام و احترامات خدمات مهمانان عزیز و بینندگان محترم بله مهمترین وقت و زمان را افغانستان سپری میکنه و پشت سر مگذارانه طوری که رئیس فرمودن از این طرف برگزاری لویاجرگه از این طرف پیمان استراتژی و از این طرف انتخابات همسایه ها ما به هیچ عنوان راضی نیستم که نه ما برگزاری یک انتخابات درست و سالم و شفاف داشته باشیم نه تن به این پیمان استراتژی بدیم ولی هم به هیچ عنوان نمیخواهم که مردم افغانستان متحدن و یک پارچه یک صدا طوری که در پیمان استراتژیک مردم همه موافقت کردن همچو صدایی هم نمیخواهم که از داخل لویاجرگه یعنی صحه بگذارم مردم و دوست دارم که افغانستان همیشه یک کشور ضعیف بیچاره ای باشه که تومه همین همسایه ها باشه این چیز واضح واقعیته و از طرف دیگرم طالبانم در همین وقت میخواهم زورآزمایی کنم و قدرت نمایی کنم هم به جهان و ثابت بسازن و هم به افغانستان ثابت بسازن که به این عنوان ما نمیتونیم ندیده بگیریم چنانچه رئیس جمهور بارها اونا رو مخاطب قرار دادن و از اونا خواهش کردن که شما هم بیایم در پروسه انتخابات سهیم بشیم و چنانچه در راستای قرارداد امنیتی کنفرانس رژیم جدید ایران کوشش میکنه روابط خود با غرب ترمیم کنه یعنی نسبت به رژیم آقای احمدی نژاد لهجه ایران فرق پیدا کردم شدت فعالیت های استخباراتی ایران در افغانستان این روابط متاثر نخواهد کرد شما ببینیم در رابطه به افغانستان وقتی که منافع ملی امریکا که فاصله ها از ما دور است در اینجا متوجه شده که منافع ملی و با من تامین امنیت در افغانستان گره خورده بنابراین این در این موقع حساس ولی بحثی که آل جولیان داره خب منافع هر دو شما طرف ببینیم در بی‌ثباتی و بی‌امنیتی افغانستان شما گره ببینیم خورده. در اینجا هر کس میخواهد که منافعی در افغانستان داشته باشه وقت زد و بنده و امتیاز گرفتنای ایران هم به نحوی میخواهد به ایالات متحده آمریکا بفهمونه که ما هم نفوذ در افغانستان داریم ما هم مرز مشترک داریم زمانی که تو قرارداد یا پیمان امنیتی امضا میکنی نباید منافع ما و نفوذی که در افغانستان داره ما نمیتونی نادیده بگیری فشارهای از چهار طرف وارد میشه و دولت پاکستان دولت ایران من فکر نکنم که در منطقه هیچ یک از این کشورهای منطقه نمیخوان که افغانستان همین پیمان امنیتی رو امضا کنه نمیخوام برای از اینکه افغانستان در شرایط فعلی
بسیار آسیب پذیره در هر در در هم در عرصه‌های امنیتی، هم در عرصه‌های اقتصادی، هم در عرصه حکومتداری. خوب بناهن نتونسته در طی از این 12 سال با گذشت زمان حتی رضایت مردم داشته باشه، حتی در اینجا حاکمیت قانون وجود نداره. ضعف‌هایی در درون نظام ما و در درون کشور ما هم وجود داره و این که از هر گوشه و کنار هر کس به انواع و اقسام مختلف افراد داخل میکنه و صلاح میفرسته و مردم تجهیز میکنه، اینا هم چند زنیایی دارن. پاکستان هم به نحوی میخواد که به آمریکا فشار بیاره که در پیمان استراتژیک ما هم هستیم که اگر تو هر پیمانی هم بسته کنی باز ما میتونیم که این افغانستان ما امنیت رو مختل بسازه. پاکستان هم میخواد یک سوال میخوام که در سیت مطرح کنم. رئیس جمهوری پاکستان امیال در حال سفر است به آمریکا. صدر اعظم د پاکستان صدر اعظم هم د اوس امریکا ته د سفر په حال کې دی. اول ته مهمه خبره د افغانستان موضوع ده او د افغانستان په سر باندې کره خبره افغانستان په سر چې خبرې کېږي امنیتي توافق ډېر مهم برخه ده. د بلې خوا نه پاکستان خپل طالبانو سره په جنجال باندې اخته دی او د رسنیو د اطلاعاتو مخې امریکایان غواړي چې د پاکستان نه پوښتنه وکړي چې تاسو چې طالبانو سره خبرې کوئ د خبرو معنا څه ده، یعنې څه هدف لپاره او څومره ممکنه ده چې سولې خواته راشي. په دغسې وخت کې که پاکستان د خوا نه جګړې او استخباراتي فعالیتونه زیاتېږي څه فکر کوئ پاکستان اصلي هدف څه دی؟ غواړي چې سوله راشي دلته او که نه؟ ځکه دې باندې ډېر بحثونه شوي. پاکستان خپل وضعیت بعضې تحلیلونه داسې دي چې هغه پاکستان دې ته مجبوروي چې پاکستان د جګړې په ځای سولې خواته لاړ شي، خو د دې هغه څه چې عملا کېږي هغه د دې برعکس دي. زه غواړم درې واړو نه پوښتنه وکړم چې پاکستان رښتیا هم غواړي سولې خواته قدم پورته کړي او که نه؟ شریفی صاحب تاسو فقط لږ مختصر خبرې وکړئ چې بیا وخت زما په نظر ځواک صاحب زه دا مسله په دوو برخو ویشم. یو د افغانستان لپاره د پاکستان پالیسي ده او د طالبانو په مقابل کې د طالبانو سره د هغوی راشه درشه ده. یو د پاکستان په ارتباط ده، یعنی په داخل او بهر کې، په بهر کې افغانستان او په داخل کې په خپله کورنۍ د پاکستان طالبان د هغوی سره هغوی همیش د جوړجاړي لوري ته کوشش کوي چې پاکستانی طالبان د دې نه نور لري کی چې په پاکستان کې داسې نارامۍ ته لمنه ووهي چې هغه د پاکستان د اوسنی استقرار پرمختګ او هر څه له خطر سره مخامخ کړي. اوس کوم بحث چې روان دی هغه دا دی چې پاکستانی طالبان د افغان طالبان نه څوک بیلوي نه شي. یوازې د پاکستانی طالبانو سره په اصطلاح خبرې کول حتی خپله پاکستان د هم سوله نه شي راوستلی. فقط یو فرصت به ورکړ شي پاکستانی طالبان ته چې د راتلونکو وخت لپاره لا زیات قوي شي. نو دا کارونه خو وشول. پاکستان مختلف وختونو کې سوله وکړه د پاکستاني طالبانو سره، نتیجه یې برعکس وکړل. اوس به هم همدغې پالیسۍ ته ادامه ورکړي که تغییر وکړي. اوس دوی ډېر کوشش کوي چې د افغانستان په ارتباط باندې نارامي باید ډېره اوچته شي تر څو په دغې نازکو حالاتو کې او افغانستان چې د کومو حساسو حالتونو یا د حساسو وضعیتونو نه تیریږي دغه د افغانستان په نفع تمام نشي. دا ډیره مهمه مسله ده ورته. لکن دوهمه مسله به طبیعي ده چې د امریکې د متحده ایالاتو سره دا وي چې د پاکستان د طالبانو د فعالیتونو د محدودولو په خاطر، د دوی د ټوټه کولو په خاطر، د دوی له منځه وړلو په خاطر باندې به د امریکې د متحده ایالاتو نه حتی استخباراتي مرسته غواړي، حتی د هغوی نه به مالي او پوځي مرسته غواړي. علت دا دی چې دوی اوس په دې حالت کې چې کوم وضعیت کې دی د پاکستاني طالبانو په مقابل کې د دې جګړه ډېره مسمره واقع نشوه. په اکثریتو ځایونو کې دوی میدان په یوازې دی چې وګټي بایللی دی. که په خبرو کې تاسو وښایئ که په مخامخ میداني جګړه کې وښایي، اوس پاکستانیان دې ته راغلي دي چې مجبوریږي چې دغه حالت نور د خپل کور نه وباسي. لکن دا چې دوی به په دې باندې وتوانېږي چې امریکې متحده ایالاتو ته قناعت ورکړي او هغوی دې ته رامات کړي چې د دوی ملاتړ وکړي، دا وروستی وخت فیصله وکړي. بله ډاکټر صاحب، یوازې پاکستانی طالبانو پر ضد ګام اخیستل د پاکستان د خوا نه په داسې حال کې چې وغواړي افغان طالبان په خپل لاس کې ولري دا کار ممکن دی؟ ځکه د پاکستان او افغان طالبانو رابطه نه عادي رابطه نه ده، ډېره قوي رابطه ده. زه چې فکر کوم اول ځل چې نواز شریف دا اوس صدر اعظم کېده د دویم ځل لپاره موږ د تاسې د سټوډیو ته راغلي وو، په دې کې بحث وکړو چې
د نواز شریف حکومت به د پوجي حکومت په نسبت باندې دې ته ډېر زیات ترجیح ورکړي په دواړو افغانستان او پاکستان کې سوله راسي، ځکه آرام افغانستان د پاکستان او آرام پاکستان د افغانستان په ګټه ده. دویمه مسله دا ده چې اوس نواز شریف یا د نواز شریف حکومت چې غواړي چې پاکستاني طالبانو سره خبرو کې طبعا اول به اسرائیل کور نه شروع کوي، بیا به سارا ته ووځي. زه یقین لرم چې ستراتیژي یوه ده، امریکا پاکستان او نړیوال ټولنه دا به غواړي چې که په افغانستان کې واقعا جنګ بندیږي نو له سرچینې نه به یې بندوي. نه نو اساسي سوال دغه دی، آیا نړیوال پاکستان غواړي که نه؟ ځکه د نړیوالو دغه مخکې هم چې موږ بحث وکړو که وسلې ویشلي، تاسو د والي صاحب شهادت خبره هم یاده کړله، دا قصې هم یاده کړلې، نو بیا خو شک دا ده چې نړیوال نه غواړي. ښه، دا مخکې خبره موږ وکړه، یو څه خو به اوبه خړی تر څو موږ دې ته قانع سو، موږ دې ته مجبور سو، موږ دا ومنو چې راځه چې امضا یې وکړو. ښه، څه غواړې؟ نو دا به د دوی ستراتیژي او هدف وي. د هغو خلکو چې اوس څوک یو چا ته خیرات ورکول یو نږدې ادرس نه، هغه پاکستان ده. یعنی د طالبانو سره په سوله کې او په مذاکراتو کې بې له پاکستان نه بله هېڅ هېواد مباثر نه شي تمامېدلی، ځکه منابع یې مغلته دي، امکانات یې مغلته دي، مشران یې مغلته دي، تداوی یې په دغه هېواد کې کېږي، غذایي تر څو چې د پاکستان حکومت او د پاکستان طالبان په اعتماد کې وانخیستل شي، د افغانستان له طالبانو سره خبره به معنا ده. نو دا کړکېدونکی دی که نه؟ دا اوس وضعیت چې روان دی، اوس پاکستان وایي چې زه د پاکستاني طالبانو سره خبره کوم، خو عملا هېڅ نه دی روان. عملا دغسې حالت روان دی چې د جګړې حالت دی، هېڅ کوم نښه لیدل کېږي چې خبرې وشي. څه فکر کوئ؟ زه فکر کوم چې وروستی سفر د نواز شریف به امریکا کې ډېرې مرموزې غوټې راخلاصې کړي، او په دې معنا باندې چې اسلام آباد هم دې ته پتمه ده چې دا هم دې تړون وسي، ګټه مې ده که تاوان. که ځي فردن امریکا وځي نو نه تنها افغانستان بلکې پاکستان هم د عراق سره نوشت اخته کېږي. صحیح ده که نه؟ نه تنها افغانستان بلکې پاکستان هم د عراق سره نوشت اخته کېږي. او که امنیتي تړون کېږي نو شرایط به ورسره مني، نه تنها د افغانستان شرایط بلکې د پاکستان شرایط به هم ورسره مني، ځکه هلته ماتومي. څوک به شرایط مني؟ امریکې سره به شرایط مني. امریکې سره به شرایط مني چې دا ونه منل څه خو نه کېږي، ځکه امریکا هم مجبوره ده، ناګزیره ده، چې یو وخت چې هر څومره په افغانستان کې پاتې کېږي د پاکستان له سینې نه تېر شي، نو چې له دې سینې نه تېرېږي په مقابل کې به پاکستان ته څه ورکوي، او پاکستان به یو څه ترې اخلي چې هغه امن. بله، مختصره تجدید جنگ یکی از نتایج تجدید جنگ در این مرحله آنچنان که دکتر صاحب گفت ایست که شاید افغانان را مجبور بسازه که شرایط امریکا را در پیمان امنیتی تا یک حد زیاد قبول کنه، یعنی ما را به یک ترتیب مجبور بسازه که این پیمان تحمیل شوه سر ما بدون ای که شرایطی که به نفع افغانستان است او گنجانیده شوه. فکر نمیکنین پس اگر ایران و پاکستان در تشدید جنگ دست دارن عملا به نفع امریکاست؟ شما ببینیم، اول از اینکه شما پیشتر سوالی که گفتیم از هر سه نفر شما میکنم که آیا پاکستان واقعا میخواهی که در افغانستان صلح بیایه؟ بله میخواهی که بیایه، چون ادامه جنگ در افغانستان به ضرر خود پاکستان هم است. شما ببینیم از هر لحاظ، لحاظ امنیتی، اقتصادی، اولین برنامه ریفون و اصلاح خود امین نواز شریف صدر اعظم پاکستان برنامه های اصلاحات یا ریفون اقتصادی بود. امروز ولی اقدامات شما اما به یک شرط، ای که نواز شریف میره مثلا با امریکا و ای که تشدید جنگ در افغانستان اینا دامن میزنم، پاکستان هم از امریکا تعهدات مایه، زمانت مایه، و هم از افغانستان مایه. برای امریکا میگه که خوب ما تو نباشه که فردا در اینجا پایگاه کنیم، ما دوست و همکار استراتیجیک تونم فردا مر فراموش کنی، به یک قدرت هندوستان به او تکیه کنی. خوب متوجه باشیم، این ضمانت میخواهه، تا زمانی که امریکا این ضمانت نده جنگ به مراتب از این بیشتر تشدید میده.
و از طرف دیگه به افغانستان میگه تو متوجه باش اگر منافع ما در افغانستان در نظر نگیری، مثلا امروزی پایگاه نظامی چی قرار داده امنیتی امضا بشه، تو متکی میشه به یک قدرت بزرگ جهانی، او اده با هندوستان تبانی میکنی و از پشت مر خنجر میزنی. باید هم امریکا و هم دولت افغانستان این قناعت و این ضمانت و این تعهد باید به پاکستان بدم، در صورتی که اگر اینا صادقانه بدم باور کنیم که پاکستان میدانه که صلح در افغانستان صلح در پاکستانه، ناامنی در افغانستان ناامنی در پاکستانه و به ضرر تمام میشه. تشکر گرانودونکو، یولنده دمل رو دمین روستا بسته ادامه ورکو.